اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ویل للمطففین الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون۔ سورۃ المطففین دیتا سورۃ التطفیف ہم ویلی کی گی۔ المطففین دے اول آیت نہ دے نم ماخوذ دے مطفف ناپ و تول کے کمی کون کے دو کمار ربط و تڑن دے مخ کے سر دا سے دے سورۃ انفطار کے پدوکا کے دو سر زجرو چہ تپسشی باندے دوکا شوے دوکا کے پروتے دلتا پا تدفیف سر زجر ورکی چہ دا اغترار دا دوکا کے دو نتیجہ دا دیکھو دوکا کے زکا پروتے چہ ناپ تول کی کمی کی دوکا کئی باد اخلاق سڑے دے داغی نتیجہ دا مخ کی نکار دارنگ مخ کی ویلو آخر کے یوم لا تملکو دا قیامت عظمت شان ذکر کرو یوم لا تملکو آخری آیت کے دلتا پا یوم یقوم الناس لرب العالمین سر عظمت شان بیانی گے دا سر رد جب پتا رد بخلق رب العالمین مخی تو اولاڑی ادرے گے والدہ رب مخی تا بیا بجا پتا اولے گی خواہ دعوی بسی پا تدفیف ہو دا قیامت نا پا یرے دو سر زجر ورکی تدفیف مکوے ناپ و تول کی کمی مکوے آخرت تا ترغیب ورکی با شوق و محبت پیدا کے خواری و محنتوں کے دعوت غدا اللہ تعالیٰ یونم رب العالمین پر کے ذکر دے خلاصہ پلنڈ و الفاظوں کے غبداسی اول متففین تزجر اور تطفیف تعریف یعنی تعارف تے پدرے آیتونو کے پیجن گلو بو گئی تعریف دا معنی جستائنے کی تعریف معنی پیجن گلو گئی تطفیف سے شے دے تا تبو خوی تطفیف دا سیز دے اخلی یو شانو ورکی بل شانو ناول درے آیتونو کے تعارف تے تطفیف بیا اخروی تخویف تے پدرے آیتونو کے پسے الا یظن اولئک انہم مبعوثون بیا تخویف دا پارا یر دا پارا دا فاجرانو پلیتانو گناہگارانو لس احوال بتاتا ذکر کی وہ لسم آیتا پورے چدا قیامت نہ منی ہو داسی دی پزڑے زنگ راغلے دے رب نہ پردہ کی اغدیدار نہ محروم کی گی کافر دی فاجر مانا کافر گناہگار دا اعلیٰ مرتبہ گناہگار کافر بیا دا بشارت و زیری دا پارا دا نیکانو لس احوال ذکر دی 28 آیتا پورے دا علیین والدی ان الابرار لفی نعیم علی الارائک ینظرون پالنگونو کی بناستے ناوے با سرناستی یا بلتا بگوری سر کے بھئی خوشحال بھئی پاک شراب باغو دل ورکولی شیالتا بیا با پینزو طریقو سرا مجرمان تا زجر دے 29-30 آخرہ پورے بیا آخرہ کے چکم درے آیتون نے پدرے آیتون کے مومنان تا بشارت تے چنن ما مومنان داخری 34 آیت 35-36 کافران پورے بدی خاندی دکا جا کافر دنیا کی لگیا مومن پورے بے خاندل وزم دا خلق دادت تے کلا پردے پورے خاندی کلا گیر پورے خاندی علماء پورے خاندی مسلمانان پورے خاندی دی دا منز مذاق اڑا ہوئی قرآن مذاق اڑا ہوئی چتا پہ اور بلی چتا اللہ تے سکونہ اور گئی ناغی با آل دا دی پورے خاندی بدل بتے واخلی پائلنگونو بناستی دالان خلاصہ داوا دے فضائلوں کے صحیح حدیث نقل نشتہ لے موضوعی حدیث تی بدے گے جواہر القرآن شیخ غلام اللہ خان رحمہ اللہ آگئی لگی المطففین دلتا کے دمخ کی صورت مقابلہ کے احوال قیامت لکھ دیر بیان شویری سبیل الترقی صورت سابقہ کی نسبت اس میں احوال قیامت کا بیان علی سبیل الترقی ہے
سورۃ انفطار میں مذکور تھا کہ تم دوزخ سے کبھی نکل نہ سکو گے، جہنم نہ چرے وتے نشے کافر تو ہوئی۔ اب سورہ مطففین میں اعلیٰ سبیل الترقی بیان ہوگا، دلتا دغه خبریں نہ لگ نور جتی گی کہ سب کے نام مخصوص رجسٹروں میں درج ہوں گے۔ ہر سڑی خپل رجسٹر دے، د جہنمیان خپل ریکارڈ دلتا اور جنتیان خپل دے، اور کوئی شخص کسی کی سفارش سے اپنا نام وہاں سے خارج نہیں کرا سکے گا۔ د چا په سفارش باندې تخپل نوم نشي مټاولی چې بل رجسٹر ته د لوخی جی۔ خلاصہ ویل للمطففین سے لے کر یوم یقوم الناس لرب العالمین، جو لوگ ناپ و تول میں بددیانتی کر کے لوگوں کا مال کھاتے ہیں، کیا وہ اللہ کے یہاں قیامت کے دن حاضر نہیں ہوں گے؟ داتا چې د خلکو د اعمال ویر راوی که نه بددیانتي کې ته به الله له نه ځې مخې له څه ته به څه ویل ته وایې که نه مخکې کله ان کتاب الفجار دې نه واخلي کتاب مرقوم تک تخویف اخروی آخرت کے عذاب سے خوف اور ڈراوا۔ ان فساق و فجار کے نام سجین میں درج ہوں گے، دی نمونہ پر جیلونوں کے پاک رجسٹروں کے دی جیلونوں والے کے، اور وہاں سے نام خارج نہیں کرا سکیں گے۔ آغا مضبوط محفوظ رجسٹر دے غیر چارہ سائی نشتا۔ ویل یوم ذل المکذبین سے لے کر وما یکذب بہ الا کل معتد نسیم، پدے کے دا بیان دے قیامت کو جھٹلانے والوں پر زجر، جو قیامت کو لوگ نہیں مانتے ان کو زجر ہے، سخت اور سست کا ہے۔ اذا تتلی علیہم آیاتنا قال اساطیر الاولین، جھٹلانے والوں پر شیکوا، یہ بھی زجر ہے۔ کلو تمنگا ایتونو لولو پویو یا علم ولا ورکو دیوی امړه سره دوزی ولی سړیا نمخ کنو خلکو دروغ مونږ ته راولې دا خو دومره بے وقوفه دی کنه چې قیامت هم نه منې که پوی ولا ورکې او منې پې دلایل ته پیش کنه بیا وی دروغ مو وایه۔ کلا انہم عن ربہم یومئذ لمحجوبون سے لے کر ھذا الذی کنتم بہ تکذبون تک تخویف اخروی۔ کلا ان کتاب الابرار لفی علیین سے لے کر یشرب بها المقربون بشارت اخرویہ، آخرت کی نعمتوں کی خوشخبری۔ ابرار و اخیار یعنی نیک اور بہترین لوگ کے نام علیین میں درج ہوں گے، وہ نعیم جنت میں مسرور و شاداں ہوں گے، دیبا مزوں کی ویلتا، اور اعلیٰ قسم کے مشروبات سے ان کی توازہ ہوگی۔ دل بزبردست شرابنا او شربتنا گلاسنا دابو اور کو لکھی گی، راضی بن انشاءاللہ وضاحت پکو۔ ان الذین اجرموا کانوا من الذین آمنوا یضحکون سے آخر تک زجر برائے مشرکین و تخویف اخروی۔ مشرکان کے لیے، مشرکوں کے لیے زجر ہے۔ مشرکین دنیا میں مسلمانوں کو نہایت حقیر سمجھتے تھے، معمولی، اور انہیں دیکھ کر ان پر ہنستے تھے اور ان کو گمراہ سمجھتے تھے۔ آج قیامت کے دن مومنین کافروں پر ہنسیں گے اور اس طرح ان سے انتقام لیا جائے گا۔ مومنان بدل اخلی۔ ویل للمطففین، ویل ہلاکت تبعیدہ، للمطففین ناپو تول کے تول و پیمانہ کی، کمی کا ان کو دپارا، ناپو تول کی کمی کا ان کو دپارا، تول و پیمانہ کی کمی کا ان کو دپارا ہلاکت دیبا ہلاکی گی۔ الذین دا آغا کسان دی ناپو تول کی کمی کا ان کی، ازکتالو علی الناس یستوفون، ازکتالو کله چې پیمانه اخلی کنا علی الناس د خلکو نام ناپ کوي کنا یا تول کوي اخلی د خلکو نام، یستوفون پورا اخلی، وفا کوي کنا یستوفون پورا دی اخلی، پورا دی طلب کوي چې پورا راکا۔ وَإِذَا كَالُوهُمْ یا وَإِذَا كَالُوهُمْ وَكَلَا چې دی ناپ کئی خلقو دا پارا دا غی دا پارا، او وزنوہم یا تول کئی دا غی دا پارا، یخسرون نکمی کئی بیا کمی کئی، دا اگر گٹھ خبر نکو اچھے ورکی کم ورکی، اصل کم ورکی، 2 روپے 3 روپے ارزان غستل یا 2 روپے 3 روپے گران ورکو لگا خبر نہ دا
دا جدا ګټه به یخي دا دړی دا چې ته وترې دړی کړنې سره دړی نه دا ځان له بغیرته دي. دې آیتونو کې متففین ته زجر او تطفیف تعارف ته تطفیف په یو څیز کې کمی ته او ویلی شي. بیا دې دوه قسمونه دي، تطفیف دوه قسمه دی، یو ظاهري یعنی په تول او پیمانه کې کمی کول دا ښکاره حرام دی، بل معنوي تطفیف ته او د سومونز او خبرو کې وی نورو کې وی کنه معنوی تطفیف سے. ویل للمطففین، خرابی ہے گٹھانے والوں کی، الذین زکتالوا علی الناس یستوفون، وہ کہ جب ناپ کر لے لوگوں سے تو یستوفون پورا بھر لے، وَإِذَا كَالُوهُمْ أَوْ وَزَنُوهُمْ يُخْسِرُونَ، اور جب ناپ کر دیں ان کو یا تول کر تو گھٹا کر دیں. ویل المطففین یہ زجر ہے. علی الناس کا متعلق محذوف ہے جو ایک تالو کے فاعل سے حال ہے، اے مضرین علی الناس یا ایک تالو سے متعلق ہے، تو اس میں نحوی بحث ہے. ان کم تولنے والوں کے لیے ہلاکت اور ویل ہیں جو لوگوں سے لیتے ہیں تو پورا پورا وصول کر لیتے ہیں بلکہ اپنے حق سے زیادہ لے لیتے ہیں، اور جب دوسروں کو ناپ کر یا تول کر دیتے ہیں تو ان کے حق سے ان کو کم دیتے ہیں. ان کو ایسا نہیں کرنا چاہیے، انہیں چاہیے کہ وہ اللہ سے ڈرے جو ظلم و زیادتی کی ان کو سخت سزا دے گا. داسی دیے نہیں کل بغیر. او وزنوہم یخسرون، الا یظن اولئک انہم مبعوثون، الا یظن آیا دغ خلق یظن یقین نہ کوي، الا یظن آیا دغ خلق یقین نہ کی عقیدہ نہ لري، اولئک سره وځي الا یظن اولئک آیا دغ خلق یقین نہ کی انہم مبعوثون یقین دی با بیا را ژوند کولی شي. دغه کسان د دې ایمان نه سجدا کارونه کوي، کله به ژوند کولی شي لیوم عظیم، لے پمان فی والا فی یوم عظیم پاغ لوی ورځ کې حساب کتاب دا پاره به ژوند کولی نشي، حساب کتاب دا پاره لیوم عظیم فی یوم عظیم هغه لوی ورځ را روانه ده. ته به څنګه ورځ ده یوم یقوم الناس لرب العالمین، په کومه چې خلق به ولاړي رب العالمین ته، دغه مخې ته به ولاړي حساب کتاب دا پاره. څلورم او پنځم شپږم آیت ایک زجر او تخویف اخروی دی. رټنه دا پدې کې مړه ته آخرت نه باندې دا کارونه کې، آخرت د عذاب نه ير اور کې د الله مخه ته بولاړې سبب وای کنه. تاسو را بس جوابي یقوم الناس ان ټول خلق هغه پاسيږي کوم مومن دی کافر دی نه پته پوس کیږي. کافر باندې بدغرض ډېر زیاته سختي مسند احمد حدیث ته، مومن باندې بداسي ني د باندې بداسي لکه د فرض مونږ برابر څنګه د باندې دنیا کې د فرض مونږ دی کنه. صحیح حدیث کې مسند احمد کې نه الله مخه د بدی ادری کی ملاقات پر دی کیږي انتظار کارونه کوي. کم مومن چې دا کارونه کوي دا غره پارم دا ګناه کبیره ده، دا کافرانو عادت ده، دا انجام خنه ده. لیکن شل د کلمو وی خو د خلکو مال والي کنه تر سوې چې معاف کړل نه د خیر نشته. الا یظن اولئک انهم مبعوثون، کیا خیال نہیں رکھتے وہ لوگ کہ ان کو اٹھنا ہے لیوم عظیم، اس بڑے دن کے واسطے، یوم یقوم الناس لرب العالمین، جس دن کڑے رہیں لوگ راہ دیکھتے جہاں کے مالک کی. الا یظن، یہ لوگ دوسروں کی حق تلفی میں اس طرح منہمک ہے گویا اس پر انہیں کوئی مواخذہ نہیں ہوگا. وہ سمجھتے ہیں کہ قیامت کے دن میں جو نہایت شدید اور ہولناک ہوگا انہیں نہیں اٹھایا جائے گا اور ان سے اس ظلم و زیادتی کا حساب کتاب نہیں لیا جائے گا. تانا بھائی تپوس نہیں کی گی، حالانکہ اس دن میں تمام انسانوں کو اٹھایا جائے گا اور سب رب العالمین اور احکم الحاکمین کے سامنے پیش ہوں گے جو پورا حساب کرے گا اور مظلوموں کو ظالموں سے ان کا حق دلوائے گا. کم ظلم دکھڑے دے کنا دابستان آغستری کی گا اگر مظلوم لبور کو لکھی گا اور پھر ظالموں کو ظلم و عدوان کی سخت سزا بھی دے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے نہیں لیسا مننا
من غش فلیس منا. چې دوکې کوي که نه مال کې ګډون کوي دا زمونږ نه دی، مسلمان نه دی دا سړی. دا قرآن دی ستا په مخې نه دی ته وګوره. ګډون خلک ډېر څیزونو کې ګډون کوي، ایمان کې هم ګډون دی سړی، هر څیز کې ملاوټ دی، هر څیز کې معنوي او ظاهري چې ولګي که نه هر څیز کې ملاوټ دی. علما شهدا په دې کې هم د دې په نیت کې هم ملاوټ راځي. طلبا د ټولو خلک وي موږ دې علم کو سره مناظرې کو خلکو سره، خلک پرې راپرځو دا سړی د الله علم نه ورکوي. نو دا هر څیز کې ملاوټ راغلی. دکاندار عجز یوازې نه ټول بې ایمانه شوي دي سړی. نو موږ له ډېر سخت توجه ډېر سټرس په دې څیزونو کې پکار دی چې نیت خالص وي، پاکي صفایي پکار ده، صفایي د زړه د عقیدې د نیت او محنت پکار دی چې دا ټول وځي د دې انجام ښه نه دی. اور چې تودولی شي نو د جهنم اوله باغ علم تودولی چې ریاکارو. حدیث دی په دې کې شهید هغه به اور ته بوتلی شي. ولې ما خو جي شهادت نه تا خو د نوم دپاره کوو. دومره لویه قرباني یو انسان ورکړي خو چې نیت یې خراب وي کاته خرابه ده، ده کې هم ملاوټ راغلی دی. ډېر زیات کوشش به توجه به کوو ځان ته. قرآن حدیث دې دپاره دی چې موږ به دې خپله اصلاح وکړو. دا نه دی چې بل ته یې ونیسه 75 مشین دی هغه پرې دڼې وړې که ځان ته به یې نیسې ځان به پې ټیک کړې. نو دې باندې به خپل ځان صفا کولی. ښه یوم یقوم الناس لرب العالمین کلا ان کتاب الفجار لفی سجین. کلا هرگز داسې نه دي کول پکار. تطفیف ولې کوې؟ تطفیف نه دی پکار، کمې نه دی پکار، زیاتې نه دی پکار. ان کتاب الفجار لفی سجین. ان یقینا کتاب الفجار کتاب رجسٹر الفجار د کافرانو لفی سجین خامخا په سجین کې دي. دې که څه لفظي تحلیل کړی خبره هسې لغوي طور سجین جیلونو ته ویلی شي که نه. وما ادراک ما سجین او ته څه پوهې کړې تا ته څه پته ده ما سجین چې سجین څه شی دی تا ته څه پته ده. کتاب یو دفتر دی مرقوم لیکلی شوی، محفوظ دی، مرقوم لیکلی شوی. راقم رقم یو خو د پښتو رقم دی که نه پیسو ته وایي، رقم نمبر ته هم وایي عربی کې، خو دا هغه رقم نه دی. دا اصحاب الرقیم تاسو ویلو سورة کهف کې که نه لیکلی شوی دا هغه رقیم دی. ښه راقم د دې حروفو دا خبره کوي اکثر کتاب کې وایي که نه راقم د دې حروفو لیکون کې ښه لیکلی شوی. دې آیتونو کې اووم نه تر نهم آیته پورې د نافرمانو د عملنامې ځای هغې ذکر کی. ها سجین هیبت شان او د هغې تفسیر ذکر کی دې آیتونو کې. کم چې بد عمل دي دې رجسټر د دې ریکارډ کم ځای پروت دی؟ سجین کې پروت دی. ښه تا ته ځای وښو. سجین دا د سجن نه اخیستلی شوی. سجین سجن جیل ته ویلی شي که نه. زندانو ته خلک وي، بندیوانو او زندانو چې هغه ډېر تنګ او ټول عالم نه ښکته دی هغه ځای وي، ښکته لاندې دی، د ځمکې نه هم لاندې دی، هغې ته وي اسفل سافلین هم ویلی شي. او دا هغه دفتر نوم دی، د هغې دفتر چې د مرګ نه وروستو فاجرانو عمل نامې هلته ساتلی کېږي، هلته کې ځي. او د ابن عباس قول دی چې په دې کې د هغې روحونه هم وي. تفسیر قرطبي لیکلي که نه د کافرانو روح هغه سجین ته ځي. دی هلته کېږي، د سره دلته کې حساب کتاب وشو دی قبر کې لنډ که نه د مرګ نه پس لنډ اختصار سره حساب کتاب فوراً کېږي که نه. نه څوک سجین ته لړ شي چې کافر او څوک اعلی علیین ته لړ شي، روح وي هلته لړ شي. هلته کېږي بس دا یو زه تاسو ته څه ویم یو جیل خانه ده بس دی هلته کېږي. بیا چې قیامت قایم شي نه بیا به دی پاسي او روحونه او بدن سره یو ځای کېږي. نو بیا به تفصیلي حساب کتاب به وي. د هغې نه پس بیا د باډۍ سره جنت ته یا جهنم ته. نه علیین والا خبره خو ښکاره ده، خو بیا هم حساب به ورسره کېږي. د سجین والا هم خبره ښکاره چې جهنمي دی، خو بیا هم حساب به ورسره کېږي. هغه تفصیلي حساب به ورسره کېږي. دا لنډ حساب باندې څوک نه پرېږدي.
اللہ خو خدا سبا کے بیسا با داخل کی احادیث ته په دی باندې جنت ته بیسا با داخل کی دغه شانسار چې د حدیث تاسو ویل نیمګړی دی کنه چې نور ته سجده وکړي نه بیسا به شابه زی جهنم ته بل سیز بروخ جې ته به سجده وکړي نه زی جهنم ته هغې ته هم ټوکی ورته لګولې په اسانه نور پرستی که نا نور پوجا کی سوریہ اشرم کلا ان کتاب الفجار لفی سجین ہرگز نہیں بے شک امام نامے گناہ گاروں کے سجین میں ہے وما ادراک ما سجین و تجھ کو کیا خبر ہے کیا ہے سجین کتاب مرقوم ایک دفتر ہے لکھا ہوا دفتر ہے کلا ان کتاب الفجار یہ تخفیف اخروی ہے کلا دوسری تفسیر کے مطابق بمانے حقاً ہے حقاً ٹھیک بات ہے یہ صحیح بات ہے یہ ان کتاب الفجار فاجروں اور کافروں کا ریکارڈ ان کا رجسٹر سجین میں ہے سجین تحت الثرى گیلی مٹی جو 7ویں زمین کے نیچے ہے او میں زمکے لاندے جی کا ملندے خٹی دی کنا تحت الثرى میں ایک مقام ہے جس میں کافروں کی روح قیامت تک محبوس رہیں گی التبقیت کی گی وہی ان کے اعمال نامے محفوظ ہوتے ہیں وہاں ایک دفتر رجسٹر بھی ہے جس میں تمام کافروں کے نام درج کیے جاتے ہیں ابھی حالیہ دنوں میں ایک سائنسدانوں کی ایک رپورٹ میں دیکھ رہا تھا وہ ایک سرنگ تھا جو کئی سالوں سے زمین میں سائنسدان لوگ کود رہے تھے ایک سرنگ تھی ایک کنواں تھا تو پتہ نہیں کتنے میل جا کر انہوں نے وہ سرنگ پھر اس پہ کام کرنا چھوڑ دیا انہوں نے کہا کہ نیچے سے اس میں آوازیں آتی ہیں لوگوں کے چیخنے اور چلانے کی اور جیسے آگ جل رہی ہو سی آوازیں اس میں آتی ہیں یہ رپورٹ موجود ہے یوٹیوب پر موجود ہے سائنسدانوں کا ایک انکشاف غار ایک سرنگ کے متعلق ہے آپ یہ لکھیے آپ بھی دیکھ سکتے ہیں تو یہ ہے یہ سجین ہے حقیقتاً ہے ہمارے لوگوں کے ہم سمجھ میں نہیں آتا یہ الگ دنیا ہے الگ سسٹم ہے تفسیر ابو سعود میں لکھا ہے وَالسِّجِّينٌ عَالَمٌ لِكِتَابٍ جَامِعٌ دُوَّنَ فِيهِ أَعْمَالُ الشَّيَاطِينِ وَأَعْمَالُ الْكَفَرَةِ وَالْفُسَقَاءِ مِنَ الثَّقَلَيْنِ سجین نام ہے اس کتاب کا اور اس رجسٹر کا جس میں تدوین کیا گیا جمع کیا گئے ہیں شیطانوں کے اعمال اور کافروں کے اعمال کو اور انسانوں میں سے جو بد عمل ہے فاسق ہیں ان کا ریکارڈ اس میں جمع کیا گیا ہے سجین عبداللہ بن عمر قتادہ مجاہد ضحاک کو مراد لیتے ہیں تفسیر مظہری میں لکھا ہے سجین ہی الارض السابعہ سفلی فیہا رواہ الکفار سجین سے مراد وہ 7ویں زمین ہے نیچے کی طرف جس میں کافروں کے ارواح جمع ہوتے ہیں مرقوم کے معنی مختوم مہر زدہ کے ہیں بعض لوگوں نے یہ مراد لیا ہے تفسیر کبیر بھی یہ معنی لیتا ہے المرقوم ہا ہونا المختوم مرقوم کے معنی لکھا ہوا نہیں بلکہ مختوم کے ہے وہ دفتر مہر زدہ ہوگا اس میں نہ کسی کا نام درج کیا جا سکے گا اور نہ کسی کافر کا نام اس سے خارج کیا جا سکے گا مہر زدہ دے سیل پیجنے تاسو کله چې دکان سیل شي کنه دغه شانتي سیل دیغه هغه سوتله غونته کې تاینه توشي او بیا پاغه باندې نو سيزونو لګيو او په اخره کې پس شي ویلي کې هغه په ولګي بمباتي یا بل څه شي هغه له ګوت نه شوړه ته کولو کنه تا باندې بیا کیس چلیږي نه هغه سیل زده دی سیل پاغه لګیدل سیل لاک ته هغه اته جو سړی وردن نه کا الله کنه ات بیا ته نشي رسته اچھا نه وردن نه کې تینه نه باسره نشي امو هر زده دی یو دغه تفسیر دی قرطبی چې نام مکتوب لیکل شوی دی آگے دا پارا اس میں جس انسان کا نام لکھا گیا ہے بس وہ اس میں لکھا گیا ہے مکتوب رقم لهم بشر رقم لهم بشر لا يزاد فيه احد ولا ينقص منهم احد جس میں کسی انسان کا نام درج کیا گیا ہے لکھا گیا ہے تو اس میں نہ زیادتی کی جا سکتی ہے نہ اس میں کمی کی جا سکتی ہے کسی انسان کا نام درج ہونا دونوں ٹھیک ہے مکتوب اور مرقوم وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ الَّذِينَ يُكَذِّبُونَ بِيَوْمِ الدِّينِ وَمَا يُكَذِّبُ بِهِ إِلَّا كُلُّ مُعْتَدٍ أَثِيمٍ
اذا تتلا علیہ آیاتنا قال اساطیر الاولین ویل ہلاکت تے تباہی دا یوم دن پدا غرض للمکذبین دروغجن گڼونکو دپارا او کم خلق چې قیامت نه مني انکار کوي د دپاره تباہی د پدا غرض الذین دا هغه دي دا مکذبین څوک دي دا هغه کسان دي یکذبون چې دروغجن ګڼي بیوم الدین ورځ د قیامت او ورځ د بدلې د مالک یوم الدین عقیده نشته کم چې موږ فاتحه کې وایو وما یکذب به الا کل معتد نسیم وما یکذب به او تکذیب نه کوي دروغجن نه ګڼي د قیامت لا الا کل معتد مگر هر زیاته کوونکی عظیم او سخت ګناهګار ظالم چې زیاتی کوي کنه ته دا فارموله ته قرآن پیش کړه چې ظالم یې زیاتی کوي د قیامت نه مني اصل کې او سخت ګناهګار د فاجر دی کنه د قیامت نه مني د قیامت منل دا به سخت ګناهګار نه دا معمولی ګناهګارو الټه کوي کنه او چې دا معمولی ظلم ته کیږي بیا باغی خپي د قیامت مني دا چې ظالم دی نخ پیمانه کیږي ظلم کوي نه د قیامت نه مني عقیده نشته دا داسې خلق د اذا تتلا علیه آیاتنا کله چې تلاوت کړي شي لولستل شي په دې باندې زمونږ آیتونه ته قرآن لولې قال دوی وای کله وی په خوله کله ګڼي داسې ټایم نه ورکي ګڼي ګپې ګڼي کنه ټایم نه ورکي قال دی وای ګڼي اساطیر الاولین دا کیسې دي دروغ افسانې دي الاولین د پخوانو خلکو کله وې نوح کله وې آدم کله وې سلیمان کله بولو ټول پیغمبر دا مړه کیسې دي پرې موږ سره ټایم نشته کیسو دپاره نه څوک یې ګڼي څوک په خوله باندې وي ګڼي یې ځکه چې ټایم نه ورکوي که نه کیسې یې ګپې ګڼي که نه دی یو څیز له به دی به وخت ورکوي ولې هغه د په نسبت باندې اهم دی ته وګوره دا مشاهده وکړه دا مشاهدې خبره ته کومه چې کم څیز د په نسبت باندې اهم دی دی بوله وخت ورکوي چې کم اهم نه دی هغه دی بالکل عادي نه اوري نو د قرآن اساطیر الاولین چا هغې ته ورویشته دی دا 10 آیت نه 13 پورې دې آیتونو کې د قیامت منکرین ته زجر او تخویف دی او د مکذبینو صفات ذکر کړي کوم خلک چې قیامت نه مني دروغجن ګڼي د هغې څه عادتونه دي جي هغه به ډېر لوی ظالم وي دغه دنیا کارونه به د ظلم نه خالي نه عقاید خو به د ظلم نه ډک ډکې شرک او کفر خو به کېږي ظلم خو بلا قسمونه دي که نه ظلم خو دا نه دی چې یوازې ته چا باندې زیاتې وکړې وې ټاکې که نه یا له پیسې او تنخواه نه ورکې او ظلم کې دا یوازې دا ظلم نه دی ظلم بلا قسمونه دي ښه په الله او رسول باندې ظلم کوي په قرآن باندې ظلم کوي په خپل ځان باندې ظلم کوي کمی کوي که نه زیاتې کوي د ظلم ډېر زیات شکلونه دي بیانک شکلونه دي خطرناک عصیم ګناهګار دی پلیت سخت ګناهګار دی د اعلی درجې ګناهګار دی الذین یکذبون بیوم الدین 11 آیت دا د مکذبینو بیان او تفصیل دغه نه شروع شوی مکذبین څوک دي دا خلک دي چې قیامت نه مني هلاکت ته مکذبین لا دروغجن ګڼونکو نه څوک دي دا هغه دي چې قیامت نه مني د معتدن په افعالو کې کارونو کې د حرام او حلالو فرق نه کوي بلال او حرام نه لري ګټه روړه پیسې روړه که اعلی آرامه که حلالي فرق نه کوي فرق تمیز ته وته دی د کې ساروي کې څه فرق دی که د خپل پټي نه وخوړ که د بل نه وخوړ دا خو میلو دی عظیم خبرو کې هم دروغ وایي حق پرستو ته کنځل کوي څه ګناهګار دی قرآن چې ورته لوستی شي تلاوت ورته کولی شي نه دی وي دا مړه د مخکنو خلکو دروغجنې کیسې دي څه ډوزي ولې سړیا داسې ګڼي کلا بل ران علی قلوبهم ما کانوا یکسبون ایو تفسیر پاتې ده ویل یومئذ للمکذبین خرابی ہے اس دن جھٹلانے والوں کی الذین یکذبون بیوم الدین جو جھوٹ جانتے ہیں انصاف کے دن کو وما یکذب به الا کل معتد نسیم اور اس کو جھٹلاتا ہے وہی جو بڑھ نکلنے والا گنہگار ہے اذا تتلا علیہ آیاتنا قال اساطیر الاولین جب سنائیں اس کو ہماری آیتیں کہے نقلیں ہیں پہلوں کی نقلونه دي نور خلقونه د مخکنو خلقونه ویل یوم للمکذبین زجر و تخویف ہے
جس دن یہ دفتر اعمال پیش ہو گئے قیامت کے دن، اس دن جزا و سزا کے انکار کرنے والوں کے لیے ہلاکت و تباہی اور عذاب شدید ہوگا۔ یعنی یہ جو ریکارڈ محفوظ ہو رہا ہے نا، تو یہ جس دن پیش کیا جائے گا یہ ریکارڈ، تو اسی روز اسی دن ہلاکت و تباہی ہے اس دن کے انکار کرنے والوں کے لیے۔ وما یکذب بہ، آخر تک یہ بھی صورت سابقہ سے علی سبیل الترقی ہے، کیونکہ وہاں مکذبین پر زجر تھا، انہیں زجر دی گئی تھی، اور یہاں زجر کے علاوہ مکذبین کا بیان بھی ہے کہ تکذیب کس قسم کے لوگ کرتے ہیں۔ قیامت کم خلق نه مني دا چې ویښ هم ده مړه ته پسې ګرځې په بازارونو دکانونو په ښارونو په هغه کې ګورې نه زه ته نښه ښیم که نه دا هر ځای میلاویږي بیا۔ قیامت کے دن کا انکار صرف وہی کر سکتا ہے جو جہالت اور باپ دادا کی اندھی تقلید میں حد سے گزر چکا ہو اور شہوات نفسانیہ میں منہمک ہو کر ان کے نتائج بد سے غافل ہو چکا ہو۔ دا مرض اوس هم د خلکو کې فیس بک باندې گند ګوري، خدای شته که قرآن ته کینې هغه شی له خوند ورکوي، گندونه به ګوري هغه نفسان خواهشات کې ننوتی دی که نه۔ اذا تتلی علیہ آیاتنا قال اساطیر الاولین، شکوہ ہے، شکوہ یہ بھی زجر ہے۔ یہ برائی اور نفس پرستی میں اس قدر منہمک ہوتا ہے کہ اللہ کی آیتوں میں ذرہ برابر غور و تدبر نہیں کر سکتا، بلکہ ان کو پہلے لوگوں کے قصے کہانیاں کہتا ہے کہ یہ کیا افسانے پیش کر رہے ہو یار۔ کلا بل ران علی قلوبہم ما کانوا یکسبون، کلا خبر دا سے ندا، ہرگز دا سے ندا، قرآن افسانی نه دی، بل رانا بلکہ زنگ راغلی دی علی قلوبہم د دی پزړونو، دا زنګوالی دی سړیا دا ولې ما کانوا یکسبون، دا هغې عملونه د وایي چې دی کړي دي او ګناهونه یې دومره کړي دي چې پړی یې زنګ راغلی دی، دړنه یې ډیران جوړ شوی دی مړه، په ده باندې اوس دوایي بده لګي، خوږ پې تریخ لګي او تریخ پې خوږ لګي، زړه د شیطان کور دی، اوس کانډر دی۔ کلا هرگز داسې نه دي کول پکار، قرآن ته افسانې ویل نه دي پکار، دا ګناهونه دومره نه دي کول پکار چې زړه باندې زنګ راشي، داسې نه دي پکار۔ انهم یقینا دي عن ربهم د خپل رب نه یومئذ په دغه ورځ لمحجوبون، خامخا بند کړي شوي به وي، پردو کې به وي، دي د رب دیدار نشي کولی۔ ثم انهم لصال الجحیم، ثم انهم بیا یقینا دوی لسوالو خامخا بوتلے بشی، منڈلے بشی، داخل بشی الجحیم جہنم تا۔ اللہ دیدار بزوگ نہ گئی کافر سوک دے جو قرآن تا افسانی ہوئی، کافر سوک دے جو قیامت نہ منی۔ ثم یقال هذا الذی کنتم به تکذبون، ثم یقال بیا بأویل شدیتا هذا الذی داغ سستے کنا کنتم به تکذبون جتا ہو دروجن گنو، داغ زید خواہ دا مخکې صورتونه کې یو ځای کې تېرې شوي دي، دی به ورته ور ومنډلي شي په زوره به ورننه به دغه شي که نه، اصلحوها فاصبروا ولا تصبروا سواء علیکم انما تجزون، دغه ځای کې هم داسې ویلي دي، دا هغه څیز دي که نه چې تا نه منه دنیا کې، تا وایې دا جادو دی، افسحر هذا آمنتم لا تبصرون، دا جادو دی که نه ته یې وینې نه، تا خو دنیا کې دا نه منې که نه، اوس منې که نه منې۔ 14 آیت 19 پورې دې آیتونو کې په بله طریقه زجر او اخروي تخویف دی، آخرت د عذاب نه یری۔ کلا بل ران علی قلوبهم، رانا د رین ناغستلی شوی دی، د ګناهونو د پاسه ګناهونه کول، ګناه کول تر دې چې په زړه باندې غالب شي، زړه یې تک تور شي، خدا د کافرانو زړونو پورې خاص دی۔ مؤمن ځان دې حالت ته نه رسوي، ګوره یاد ساته الله یادوه، ذکر او فکر ډېر کوه، قرآن ډېر لوله، استغفار ډېر وایه، پړه بلې زنګ نه راځي، غافله کېږي به نه ګورې، کله انسان ذکر پرېږدي د الله یاداشت پرېږدي که نه، استغفر الله سبحان الله دغه هم دی ښه دی، قرآن پرېږدي نه شیطان رو دکې کار کوي۔ ابن قیم د کافرانو د زړونو درجې لیکلي د خپل کتاب دی، په دې کې فواید دی او نور دی۔ اول رین دی، رین زنګ پې راځي، بیا چې زیات شي نو تبع ده مهر پې ووالی شي، او چې نور هم زیات شي نو اغفال دی تالې ورته ولګي، ام علی قلوبنا اقفالها، قرآن دا ټول قرآن کې دی، ابن قیم دی علم ټول د قرآن نه ماخوذ دی۔ بل طبع الله علی قلوبهم، ختم القلب موتوي، ختم الله علی قلوبهم،
دل دې تاسو ویرین کلا بل ران علی قلوبهم دا د زړونو حالتونه دي کنه دا کافر باندې راځي نو ګوره دا پلیت مؤمن هم پدې کې ورپړي پلیت ګناهګار مسلمان نه چې توجه نه کوي کوشش نه کوي تقوا پرې روان شي په دغه ورپړي بیا کنه د کوئی په غاړه چې ګرځي خو کوئی ته بځه کنه دی په دغه غرض د خپل رب نه پردو کې وی لمحجوبون اند حجاب خاوندان وی حجاب والا وی دا دلیل چې د الله تعالی دیدن بکیږي ځکه چې محجوب د الله تعالی صفت نه دی بلکې د کافرانو صفت ده امام مالک امام شافعی رحم الله دې آیت د مفهوم نه دلیل نه وایي چې مؤمنان به د قیامت پر الله تعالی دیدن کوي ځکه چې که مؤمنان هم محجوب وي نو د کافرانو تخصیص دپاره څه وجه بیا نشته ولې کافر پرده کې دی مؤمن پرده کې نه دی حدیث دی په دې باندې څنګه چې سپومې لیدلی شي داسې په اسانه باندې به الله لیدلی شي نه چې الله د سپومې په شان ته دی نه سپومې هر څوک ویني مالدار ویني غریب ویني لوی ویني وړوکی ویني بوډای ویني ځواني ویني ټولې ویني په اسانه ویني مخې ته سړی نه ناست نیغ چې لږ را سټ ټکا ته ما ته نه ښکاري نه بس هر باره کې نه ګوري ورته په تشبیه په دې کې ده تشبیه په دې کې نه چې داسې سپین به داسې به راځي نه ته غلطه باندې لړی وي تاسو په سپومې لیدلو کې څه تکلیف محسوسوئ نه محسوسونه دغه هن په اسانه به وینئ دی خو نه وي چې داسې هنته دی دا خو غلطه خبره کوي مخلوق سره تشبیه ورکوي لیس کمثله شیء د الله بیان خو څه شی نشته دی سپومې دغه برابري کوي لم یکن له کفوا احد دا قرآن څه وایي دا د قرآن الله ښیي ښاولو قرآن به دا د پېژنګلو کې دا صورت وګت دی دا دې پورې کافي دی دا ډېر ټایم نشته دی دا بیا چلول غواړي ویل للمطففین ورګه دا جواهر القرآن پته دی استاد دی کنه شیخ صاحب استاد دی دا وګوره کنه کلا بل رانا علی قلوبہم ما کانوا یکسبون کلا بل رانا کوئی نہیں کلا بل رانا ای کوئی نہیں کلا کوئی نہیں بل رانا علی قلوبہم پر زنگ پکڑ گیا ہے ان کے دلوں پر ما کانوا یکسبون جو وہ کماتے تھے ان جو گناہ انہوں نے کیے ہیں یہ ترجمہ شیخ الہند محمود الحسن رحمہ اللہ کا ہے ذہن میں رکھیے انہوں نے تفسیر بھی 4 پاروں کی تھی تفسیر عثمانی میں جو 4 پارے ہیں سورۃ النساء تک پھر وہ انہوں نے مکمل نہیں کیا تو شبیر احمد عثمانی صاحب نے وہ مکمل کیا یہ ترجمہ شیخ الہند کا ہے ترجمہ شیخ غلام اللہ خان رحمہ اللہ کا نہیں ہے تو حاشیے میں تفسیر ہے وہ ان کی ہے حاشیے میں دوسری تفسیر بھی ہے وہ موضح القرآن عبد القادر رحمہ اللہ کی دوسری تفسیر بھی ہے وہ شاہ ولی اللہ کی ہے فارسی میں تو یہ 3-4 تفاسیر کا مجموعہ ہے تفسیر جواہر القرآن 3 جلدوں میں 65 غالباً جب 65 زمانے کے سال 1965 اور 64 میں یہ چھپ چکی تھی ان کی زندگی میں کلا انہم عن ربہم یومئذ لمحجوبون کلا کوئی نہیں انہم عن ربہم یومئذ لمحجوبون وہ اپنے رب سے اس دن روک دیے جائیں گے ثم انہم لصال الجحیم پھر مقرر وہ گرنے والے ہیں آگ میں ثم یقال ھذا الذی کنتم بہ تکذبون پھر کہا جائے گا یہ وہی ہے جس کو تم جھوٹ جانتے تھے کلا بل رانا یہ اس قول باطل سے ردع ہے ردع یعنی ان کو قرآن کے بارے میں ایسے باتیں نہیں کہنے چاہیے قرآن کو افسانے ہرگز نہیں کہنا چاہیے تھا بل ماقبل سے ترقی کے لیے ہے بلکہ اصل بات یہ ہے داسی نو کول بگار بلکہ اصل خبر دادا تو قوما ان کی بدعمالیوں کفر و شرک اور فسق و فجور کی وجہ سے ان کے دلوں پر زنگ لگ چکا ہے اور ان میں حق بات کو سمجھنے کی صلاحیت ہی باقی نہیں رہی زڑے ختم دے مڑا میخی تبیمو نہ چلو شو وائے لگے ہوتا پدبان اثر نہ کینو کلا انہم عن ربہم یومئذ لمحجوبون کلا انہم کلا بمانے حقا ہے حقا نو تاسو به چې کله رد راځي کله چې برغ راشي کنه یاد ساته 2 کله راشي کنه ناول رد د پاره د دویم حقا د پاره عام طور دا هنتي قرآن کې او کله ډبل راشي نمخ کې بس زونه ذکر کنه یو به یو رد کی لکه څنګه چې عام تسالون کې بل به بل رد کی لاسه بس تکاسر کې مرضی عادت بشه دې سره دا ناشنا سیز نه دی اول کله قرآن مینس کې استعمال شوی دا غدنه شروع شوی دی ما ویلو هغه دی کې تاسو ته په بیا یری مینس چې کوم صورت ده دویم کلا دوسرا جو کلا ہے بمانے حقا ہے
حقا یعنی یقیناً، ان پہ معنی بیا یقیناً کفار و مشرکین قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کی نظر رحمت سے محجوب و محروم ہوں گے. پھر ان کو جہنم میں داخل کیا جائے گا. ان سے کہا جائے گا یہی ہے وہ جہنم جس کا تم دنیا میں انکار کیا کرتے تھے. عطا چویجے تم جو کہہ رہے تھے کہ یہ افسانے ہے اور یہ وہ جھوٹ ہے، تو اب یہ کیا ہے؟ جھوٹ ہے. ویل للمطففین، ہلاکت تے تباہی دا پناہ پوتول کی کمی کا ان کو دا پارا الذین دا آغا کسان دی دے بتباہ کی گی الذین دا آغا دی زکتالو علی الناس یستوفون، کلچ ناب کی اکتالو کیل کی ناب کی علی الناس خلق لے یستوفون پورا پورا اخلیم، ناب پوتول گئی کنا پیا پورا اخلیم. وَإِذَا كَالُوهُمْ کلچ دے اغیل ناب کی ووزنوہم یولتول کی یخسرون کمی کی یا دوکا کی. الا یظن ولدی یقین نشتا سو الا یظن اولئک ولدی خلق یقین نشتا انہم مبعوثون چی دی با دوبارہ جوندی کولی شی لیوم عظیم دا غیلوی رد دی حساب کتاب دا پارا. تدانا مانے سو تا جناب کی کمی کے نقصان کم دے ترسی ادھر دا تخوی جماع روپیت دو والی کنا زان دے تباہ کو دادا تجاویری دی. یوم یقوم الناس لرب العالمین پکا مانا چی خلق بولار رب العالمین تا تدارز نمانے ناب تول کی کمی کے. کلا دا سے نو کول پکار دے خلقو لا ان کتاب الفجار یقیناً رجسٹر دا کافرانو فاجرانو لفی سجین خامخا پا سجین کے دے. وما ادراک ما سجین تا دا سب پتہ سجین سے شے دے مونگ تا پتہ نشتا واللہ مونگ تا نشتا پتہ کافرو تا خم پتہ نشتا مومن تا پتہ. وہ یا کتاب مرقوم دا یو دفتر دے مہر زدہ دے یا دفتر دے لکل شوی دے خلقو تا دوتر ہوئی دفتر تا پختانہ دوتر ہوئی. خام ویل یومئذ للمکذبین ہلاکت پر دغرز دروغجن گرن کو دا پارا الذین دا کسان دی یکذبون بیوم الدین چی دروغجن گرنی رز دا قیامت. وما یکذب به الا کل معتد نسیم دروغجن نگرنی به دی قیامت لے اللہ کل معتد مگر ارزیاتے کہ ان کی اسیم سا گناہگاروں. اذا تتلی علیہ کلا چی پا دے ظالم باندے پا دے گناہگار باندے لستلشی آیاتنا زمگا آیاتنا قرآن قال دی وی ساتر الاولین زڑے افسانی دی کسی دی دروغجن الاولین دا مخکنو خلقو. کلا دا سے نو کول پکار قرآن تا افسانی نہیں دی ویل پکار مرا دا سکے بلکہ ران علا قلوبہم خبر دادا چی سنگ را غلی دی پجرنو باندے ما کانو یکسبون دا گناہونو دا وی چی دی کسب گلی دی. کلا خبر دا سے ندا کلا یقیناً انہم عن ربہم یومئذ لمحجوبون انہم عن ربہم یقیناً دی دخل ربنا یومئذ پا دغر لمحجوبون خامخا بنکڑی شوی بئی پردہ کے بئی. ثم انہم بیا یقیناً دا کافر دا معتد و دا عصیم قرآن تا چی افسانی ہوئی لصال الجحیم خامخا داخلول بشی ننباسل بشی الجحیم جہنم تا. ثم یقالو بیا بویل شدیتا هذا الذی جدا آغا جہنم دے کنتم بھی تو کذبون جتا خدا نمانو دے دروجنم گڑو تکذیبم کو. سبحانک اللہ.